خوند رانه نه راکې اوس په کورونو پسې وکم نه نه وکاو پسې نه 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 ور پسې کور وکاو پسې نه نه خیر راځه ویډیو په بنریانو پسې لګیا تاسو مو پسې وکي نه دی په بنریانو پسې لګیاي او هغه مونږ نه شو برداشت کولای نه ټیک ټاکر ګیر کړی خو ډیر سخت هم ګیر کړی پدې به فیل شم یار حنیف حنیف پرنس فیل د خپل خلې نه اقرار وکړي چې فیل فیل شم پدې کې السلام علیکم لیدونکو زیم واجد رښو سبزی ساسو روز ساسو قربا د خیبر پوینټ نه لیدونکو یو ځل بیا موږ ساسو لپاره یو ډیر خوندور سوال لاوړی دی او تاسو به داغي جواب اورئ نو راځي موږ سره سي د خلکو جوابونه واري او زموږ سوال دا دی چې په خوانو مشرانو داسې کم یو شی ایجاد کړي چې داغي په ذریعہ باندې موږ ته دیوان نه اغه سیټ تمرسخ کاری او دې سیټ نه وکاري نو راځي دې سوال ز جواب اورئ د لپاره موږ سره سي او د خلکو جوابونه واري راځي موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یو راخی نوم دې سره کوم ځای راغلی اویس نوم دې نشتر آباد نه راغلی څه د پر راغلی دلته بس والله انجوای لا راغلی په ورځ د مونږ چې چټي ما نه وو هفته کې یو چټي ټیک ټاک ولا پر راغلی ټیک ټاک ولا راغلی په دې ټیک ټاک شو کنه خو نه دې مرګرو په زور راوسته زه اوس وختي نه ګورم په ټیک ټاک ویډیوګانو ځان مړکو وختي نه پیلګیای نو بس کې یار دې بس ادی دزړه دا پاره یار مطلب ځان مشهور ولغواړي نه بس ځان مشهور نه غواړو خو بس اسې خپل انجوای کوم یو چټي دا غم نه وو ها مون یو تپوس بدنه کو دا غي جواب برکې زمون سوال دا دی چې په پخوانی زمانی کې چې کم زمون مشران زاړه خلکو اغه وی داسې کم یو شیز ایجاد کړي دي چې اغه دا غي په ذریعہ د دیوال نه اغه اړه مرسخکاری او دی غاړه مرسخکاری مشرانو د پخوان ایجاد شوی دی او البته په هر کور کې هغه موجود دی ستاسو کور کې موجود دی زمونږ کور کې موجود دی او داغي په ذریعہ موږ د دیوان نه اغه اړه مرسکتی شو دی غاړه مرسکتی شو او نو بس د پخوانو خلکو به له وس زین سوچ مې عبد الباسط ته او راغلی بنیر نه يم دي واو بنیر جی بنیر نه راغلی بنیر نه بنیر نه راغلی مې جی خدای خو به د خلک ستاسو جواب ته ډیر سخت په انتظاري بالکل زم پتا مې چې خخه جواب ول اورګم دا بنیر نه راغلی ملمه نو تاسو یو جوک یو دغه پکې ویل شي په خوريانو پسې یارا خوند رانه نه راکې اوس په خوريانو پسې وکم نه نه وکاو پسې نه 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 ور پسې کور وکاو پسې نه نه خیر راځه ویډیو په بنیریانو پسې لګیا تاسو مو پسې وکي نه دی په بنیریانو پسې لګیاي او هغه مونږ نه شو برداشت کولای کنه بده چې مونږ ته پسې وکړه غپ ته ګوسپ غپ ته ته یو یو جوک یو دغه خپل مایند نه تاسو جوړ کړی هغه وای پته نه زیات تر بشار کم داسې دي ټولم ټیچران دي نو خو نه کې جوړه غي په دا ټیچران ته بار ټیچران کراس ټیچران نه بغیر دا نور خلک ځه سوال جواب سوال دا یو یو کم پخوانی مشران مشران دی کم ایجاد دیوان بنیری جی لیدونکو مونږ سره دی وخت کې موجود دی حنی پرنس کم چې په ټیک ټاک باندې ډیر مشهور دی او هغه صدا سي وایي چې زما په ټیک ټاک باندې ډیر به انتها مینوال دي او ډیر فالوور مې دي نو راځي د دې سوال تاسو به مونږ د دې حنی پرنس نو کو السلام علیکم وعلیکم السلام حنی پرنس څنګه ټیک ټاک تاسو دعاګانې تاسو خپل خې خې ټیک ټاک تاسو دعاګانې ډیر په پوزیشن کې راغله ګلابي جوړه ور سره خيستا سیندی رومال او ور سره چشمه او بریت کونډا نو ټیک ټاک ویډیو غانو د پر راغلی اف کورس ټیک ټاک د پر راغلی او ټیک ټاک بیسیک اکټینګ کول می شوق دی اکټینګ دی شوق می دی اکټینګ کوم دی د پر کوم چې خلک می فالو کی صرف اکټینګ د پر کوم شوق می صرف شوق د وجه کوم بس نو مونږ خو بستان یو سوال هم کوو نو کاغه سوال دی ټیک کونو کېدی شي ته بیا فیمس شي لار شي او که سوال دی جواب ورنه کونو کېدی شي فیل شي دا سه او کنه زموږ سوال دی خوري آسان سوال دی زه فکر مکه زموږ سوال دا دی چې زموږ په خوانی چې کوم مشور یو خو سائنس دانان دی کنه سائنس دانان نو زموږ چې کوم ساده په خوانی مشرانو هغه داس یو شی ایجاد کړی دی
چې داغي په ذریعہ باندې مونږ ته دیوان اغه سیټم ورسخکاری او دې سیټم ښکاری دا کم شي دي ها دیوان اغه سیټم ښکاری او دې سیټم ښکاری جی بالکل هاني پرنګ جوړ کړی دي او بس په خوانو خلکو د ایجاد کړی دا شي ز پنګ پنګ هاني پرنس ها اگزا سورې خو نه دي سورې اگزاس خو باندې دا سی یو کم شیز دی چې مطلب لکه اغه لکه دا خو یو ایجاد دی یو ایجاد دی څنګه چې ساينس دان لکه د موټر سایکل ایجاد کړی دی په ذریعہ باندې ته بس روان شو کراچي ته مور رسیدو لاهور ته مور رسیدو اغه شیز چې کم دی نو ایجاد شوی ډیر یونیک شیز دی سپیسیفیک شیز دی او ډیر خاص شیز دی سپیشل هم دی خاص هم دی او مشه بس هني پرنس ګیر شو ډیر زیات ټیک ټاکر هم ګیر کو ښا چائنا والا ایجاد کرے دا زمون دی مشرانو کرے دے نہ ٹک ٹاکر گیر کرے خا اور سخت ہم گیر کرے پاں نہ درزی نہ کیا سول پدی ب فیل شم یا ہانی ہانی پرنس فیل زخپل خلی نے اقرار ہو کہ ز فیل فیل شم بدی کی بزم چی شیر المانی دا بار خل کڑا لے کی لا کا خا تو ب کی شیر وے زمون وے دزڑ وی نہ دزڑ پ جام کی وار کم دزڑ وی نہ دزڑ پ جام کی وار کم خو غریب يم دا یاران دا باندې ګران دي دا یاران دا باندې ګران دا ټول یاران دا باندې ګران دي الکه ته په دې باندې ډیر ګران استاب مینه کې شیر وې ته به کیسه ویل غواړې څه نه شمې نه شې ویلې دا ستا ملګری دا زما ملګری دی دلته د ګلبان راغلی مو ذاتی د افغانستان نو دا جنډه دې په کپړو باندې لګولې ډیر مینه کې خپل ملک سره ملک سره خو مینه وري نه کو چې ملک هم دې خپل مور او پلار هم دي خاورم زمره مینه کې افغانستان سره ډیر زیاته لکه څنګه چې دلته اوس پاکستان کې اوسېږو دلته مینه ډیره کو پاکستان سره افغانستان سره مینه کو پاکستان سره مینه کې الحمدلله ونه دوانو سره مینه او سب ویل غواړي د پاکستان افغانستان باره کې بس ویل غواړي چې دوی د اتفاق کوي مې دا مینه وروړي چې زمونږ او زمونږ دغه په وجه زمونږ یو چې دا دغه شی دی سونه کنه وروړي شي خپل کې بارډر ګلاو شي هغه مینه محبت دي تګ راتګي اوس که زه دیم زمونږ ترونه ملته دي لارې بندې دي په موبایل باندې وسره ویډیو کال باندې خبرې کو بس ورتلې نو شو ورلا چې ور شو لارې بندې دي بیا نه پرې دا غوم نشي روخته نو بس چې خبر چې خپل ترونه دیدن دم پکې باندې صحیح شو زنده باد مونږ به ستانه یو سوال کو په دې ویډیو کې زمونږ مقصد یو سوال دی نو ستانه مونږ سوال کو دا غي جواب به مونږ لراکې زمونږ سوال دا دی چې پخوانی زمونږ چې کم مشرانو سادهګانو اغه دا سي کم یو شیز ایجاد کړي دي چې دا غي په ذریعہ باندې مونږ ته د دیوان ارس اغه سیر تمر سخکاری او دې سیر تمر سخکاری افغانستان تکړه شه یرا جواب ورکړي پنګ زله د بیا وای ته زمونږ پخوانو مشرانو ساينسدانانو نه زمونږ مشرانو دا سې کم یو شی ایجاد کړی دی چې دا غي په ذریعہ باندې مونږ د دیوال نه اغه سیر تمر سلی دی شو دې سیر تم مطلب دا غي په ذریعہ مونږ د دیوال نه اغه سیر تمر سخکاری دې سیر تم ښکاری پنګ سوال یاد ډیر سخت کو ډیر آسان سوال دی دا ما ډیر سخت دی زه دی مډیر نه ډیر آسان دی پنګ یاره ډیر سخت دی لکه آسان سوال خورانو کا یاره دومره اشاره در کول شم چې هغه شی زمو ستاسو په کور کې موجود دی پنګ زمو ستا په کور کې موجود دي ستا کور کې مشته زما کور کې پنګ یرا سوي مولا سوال دې سخ تر زمونو په هنن دي زم د دې چې مجي نو دین راځم هنن جی جی ماشا الله نوم ډېر زبردست دی باډي دې ډېر زبردست جوړ کړی دا څه شي د پاره دل ترغلي پارک ته یرا ولا تاسو له پته ټیک ټاک زمانه را موږ پر زیاته نو ټیک ټاک ته پاره راځو دا پنګ تاسو خبره باډي ماډي لکه تصویر نو مسویان نو سړي سړار پنګ ٹک ٹاک دا پارا دلتا ویڈیو گانے جوڑے جی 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 ٹک ٹاک شوکی جی جی دس پنوم باندې مشهوری پ ٹک ٹاک کے پنگ میرا زمان خپل ائی ڈی نوم دے ہنین خان ہنین خان ہنین خان ہنین خان جی خو واسندار کے ول جی گنا او فیمس مشهوری جی ولا ویڈیو خو نہ ول کی پنگ کا ویڈیو نہ وائرل کی نو سنگ دی لیدون کو تو وے تا تا وائرل کی دو او دا فار یو دا پارا اتلو سٹریکو خئی تیرا ولا نتی وتا نہ دی تم لو خئی کا من لا پتہ من ودی لا کھولیو ہا مونږ یو سوال راوړی دی او تاسو مونږ دا سوال تاسو کوو زمونږ سوال دا دی چې زمونږ په خوانی مشران چې کوم ساده اغه داسې کم یو شی ایجاد کړو چې داغي په وجه مونږ ته د دیوال نه اغه سیټ تمر سخکاری مطلب اغه په وجه مونږ دا اغه سیټ تمر سخکاری دې سیټ تمر سخکاری
دیوان هغه څه تم خالي او کنه یار شتا زمون پخوانی مشران ډیر خيار وګره هغه بچي او شي زیات کو نو هغه تر قیامت پورې چلیږي یار والله دیوال کې کړګې ویلې شم دې او نو څه شي دې کړګې څه شي کړګې څه کړګې یو ځل وته دیو وې کړګې کړګې جی جی رښتیا وې جی جی ځان د پر لاسونو پړکاو زبردست زبردست جیدونکو دا دا کړکې زمونږ ډیرو دا جواب ټیپ کو نو دا زمونږ مشرانو په خوانه مطلب تر قیامت پورې ودا چي دا په خوانه دا کړکې جات شوې دا نو کتا سوچو کې د دینه دا چې مونږ کولو کنه هغه سیټ ته مونږ ته ارسخ کاری دې سیټ ته مونږ ښکاری دا زمونږ د کامن سنس سوالو او د دې جواب هم دا دی امید لرم چې نه خبرونه مستاسو ډیره خوښ شي او د داسې نور خبرونو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ او بیل آیکن دباو کړئ د نن لپاره د ارزي الله پامان